دا چې کوم افسانه ده د ډیر تکړه لیکونکي ایاز الله ترکزی صاحب د هغې افسانه ده. د دې افسانې نوم دی خیرنې جامې. نو د هغلي ایاز الله ترکزی افسانه خیرنې جامې ستاسو لپاره وړاندې کوم په دې هیله چې ستاسو خوښه شي. نن د میمونې سکول ته د تلو زړه نه و، خو سبق سره یې دومره مینه وه که هر څومره یې زړه نه منله، خو بیا هم سکول ته لاړه. څنګه چې په سکول داخله شوه، اسمبلی شروع وه، ټولې جینکۍ په کتارونو کې ولاړې وې، د هر یو کلاس جینکۍ په یو طرف ولاړې وې، تلاوت کېده. د تلاوت نه پس قامي ترانه وویلې شوه او بیا ورپسې دعا وشوه. د دعا نه پس هیډ مس وویل چې ټولې جینکۍ په خپل ځای ودرېږئ چې صفایي چک کو. هیډ مس په یو کتار ګرځېده او د یوې ماشومې جامې، نوکونه، بوټان یا چپلې او ویښتې کتل. میمونه خپل کلاس فیلو سره په کتار کې ولاړه وه. هیډ مس لا دې ته نه وه را رسېدلې. میمونې چې خپلو جامو ته وکتل نو په لاسونه یې وسنډلې، خو په سنډلو چرته کېده ځکه چې خیرې ورباندې کلک نښتی و. میمونې ته چې پته ولګېده چې دا خو په سنډلو نه کېږي، نو اول یې غلې غوندې هیډ مس ته وکتل چې کوم ځای سره ده، او بیا یې خپله لمن په دواړو خپو کې ګیره کړه چې هیډ مس ته نه ښکاري، او داسې ناجانه شان ودرېده. خو چې کله هیډ مس میمونۍ ته راورسېده او میمونۍ ته یې وکتل، نو اول خو لږه شان موسکی شوه او بیا ورله غوسه ورغه. میمونۍ د مټ نه ونیوه، ویجه کوله، راویجه کوله، ورته وویل چې تا پرون هم په دې جامو کې وهل خوړلی دي، نن بیا هم په دې جامو کې راغلی، تا ته ما پرون نه وویلي چې سبا به په صفا جامو کې راځي؟ ته لکه په خبره نه پوهېږي، شابه لاس ونیسه. هیډ مس اول په یو لاس 2 چوکې ووهله او بیا یې په بل لاس 2 ګزاره ووهله. میمونه په ژړا شوه، خو د هیډ مس د ویرې نه یې دننه سلګۍ وهلې. میمونه دومره لویه جنۍ هم نه وه، ټول عمر به یې 7 یا 8 کاله او په 3م کلاس کې سبق وې. نرم او نازک لاسونه یې وهلو سره چرته عادت و چې اسمبلی او د صفایي چک نه پس ټولې جینکۍ خپل کلاسونو ته لاړې او میمونه هم خپل کلاس ته په سلګو لاړه. د کلاس مس ورته سبق ښودلو، خو میمونه ډېره خفه او ورکه ناسته وه او سبق ته هېڅ توجه نه وه. د کلاس مس ورباندې نظر پرېوته او مس میمونۍ خواله ورغله او په دلاسې ورنه تپوس وکړو چې میمونۍ بچې مور ته دې وایه چې صفا جامې درله کوي او بیا د سکول ته رالېږي، نو بیا به د هیډ مس نه وهي، دا ستا 3مه ورځ ده چې روزانه وهل خورئ. میمونۍ چې د مس خبرې واورېدې نو بیا یې په سلګو شوه او دا ځل داسې په سلګو شوه چې د سلګو د اترېدو یا حال معلوم شو. د کلاس مس چې د میمونۍ دا حال وکتو نو ډېره پرې خفه شوه او د کلاس نه ووتله او نیغه هیډ مس پسې لاړه او د میمونۍ ټول حال یې ورته بیان کو. هیډ مس هم دغه ساعت را روانه شوه او میمونۍ له راغله. میمونۍ سره کېناسته او هم د کلاس مس په شان ورته وویل چې مور ته وایه که نه چې پاکې جامې درکوي او بیا سکول ته راځه، دا 3مه ورځ ده چې ته هم په دې خیرونو جامو کې راځې او وهل خورې، خو صفا جامې اچوه که نه، سبا چې راځې نو مور ته ووایه چې اول ما له پاکې جامې راکه، هله به سکول ته ځم، ګنې بیا ما په سکول کې مس وهي، پوه شوې که نه؟ او دې خبرو سره یې د میمونۍ په سر لاس راښکلو سره میمونۍ په سلګو کې وویل چې زه مې مور ته هره ورځ وایم خو هغه پرته وي او ما له جامې نه راکوي. هیډ مس د میمونۍ دا خبره واورېده نو ورته وویل چې راځه چې زه نن ستا مور سره ملاو شم چې دا ولې تا له پاکې جامې نه درکوي چې ستا دروغ رښتیا معلوم شي. اول یې تپوس وکړو چې د میمونۍ څوک په کلاس کې کلیوالې شته، خو چا هم آواز ورنه کړو او همدغه شان میمونۍ او هیډ مس د سکول نه د کلي په طرف روانې شوې. هیډ مس میمونۍ ته ویل چې ته وړاندې شه، زه درپسې یم ځکه چې ما ته خو ستاسو کور نه دی معلوم. میمونه وړاندې وه او هیډ مس ورپسې وه. چې لږ څه مزلې وکړو نو یو کلي ته نږدې شول او چې کوم وخت کلي ته رسېدو کې شو نو میمونۍ لاره بدله کړه، د کلي سره خوا کې په بل طرف روانه شوه. هیډ مس ترې تپوس وکړو ستاسو کور چېرته دی؟ میمونۍ هېڅ جواب ورنه کړو. د هیډ مس دا خیال راغو چې کیدای شي مور یې په پټو کې دې وخت کار کوي. په میمونۍ بیا څه هېڅ غم غرض ونه کړو او همدغه شان ورپسې روانه وه. میمونۍ د پټو په پوله روانه وه او بیا د پټو نه ووتله او یوې شاړې ډېرې طرف ته روانه شوه. هیډ مس ورته حیرانه وه خو هېڅ یې نه ویل چې اخر میمونه په یوې هدیرې ورغه او چې څنګه هدیرې ته ورسېده
نو هم په ړومبنو قبرونو کې یو قبر ته ولودرېده، هېڅ قسمه کاڼې ورباندې نه و، صرف خاوره ورباندې پرته وه. میمونه لږ ساعت دپاره ولاړه وه، هډمس هم ورسره حیرانه ولاړه وه، او بیا میمونه یې په جګ سره په ګوډو کې ناسته او په سلګو په قبر ورسملاسته او په وړو وړو سلګو یې په نیمه ساه کې ویل چې مورې پاسه که نه، مالا پاکې جامې راکه، زما جامې خیرنې دي او ما هره ورځ په سکول کې مس وهي، ته پاسه که نه مورې ته ولې نه پاسې؟ دا وګوره ما سره مس هم راغلی ده.